مجھے نن بعد خوشحالی نہ مو خو پیاس ہوش لے دو نہ دا قدرش روجے نہ دا قدرش روجے نہ دا نہ نہ یا و راز تا سدا دا سے چل کڑو کنے داڑے جات مشہور شو خبر جی دا سے دا سے لگا دل تے دے مطابق شہادت نہ او دی کہ ہلال کو میٹے ولا غلی ہو ایک خپل ج دین یو کسمائی یو ممبر ماری تما پخپل میا شو خلا غی بالکل ای بیا شہادت می جی منگ ور کو دل تک استا سورے گاڑیا لا کی چدا کم مسئلہ جوڑ شو نو زمان پ گلیڑا کی مسئلہ کھڑے رہا تے مسئلہ شو ہوا کو اخر کی بیا دوڑان گکڑا کو دے دا تا طریقہ نہ راتے چ سکون دچې راغله چې څنګه میاشته صلاح کړی و اتلی ولته ولاړ په اتفاق نو دلته په کار چې د استیتل مشوره کړي چیرې راکیا دا شه نه غي پکې لکه دوړ لري شو طالبان دوړ لري کړل هغه راغله دلته کې چې دکا اختر وایو اختر وایو مونږه میاشتې دې داو دا به خمو کمال اختر د مولوی صاحب دا دغه کو شي روجه وایي دا چې کوم د اعلان کړو چې دا به روجه وایي کنه تکنه هغه زکه کاو چې لغنه خبره نه او بره نه ماخه خدای غن څنګه دې دل کنه زکه دل ته اعلان کاو کنه په دې روزه نن باندې خوشاله مو خو پیسې هوش لیدو نه دا غدېش روزه نه دا غدېش روزه نه دا نه نه یو ورځ تا پات لگا را کړه مار چې راواله پدې را لکه از وطن نظر رو آدو رو جمعت نه نه آقا وی چه وی چه دا بات خبر اکاوا کنه وی چه دا بات سبا وی نی چه دا بات دوم را سخت دوم را زی چه تو نبرد ما جنگو نی کنا لکه وی چه دا لکه خلق دا غشه و پس خلق تر دقا ماسخوتانا پوریخه پاسورو خوچی را ماسخوتان بیا خبر بک چال چلو مطلب لکرازی رغا برازی لکاختار برازی دخل کو په مزغو کې وړي دره وړي دا نو راخلک په ځکه لګداغه شو دک کنه لکه پته مو ډیر پته مو ډیر پته مو مولي صاحب کار روان کو نه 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 انوار کړی نه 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 هغه بابو په خپه شو نو بابو څه کې بابا نه و بابا و چې هغه مو سپځه تک اندر به مېره خلې نه وځي ستا کنزلم څوک بد نه ګڼي خکا دا دې با ټوټ په ما باندې پوهه کا غزا دا بابو ځان تنا کې یاد کم نو خو هغه دا لکوټی ته زیه کړل چې سلای کړي نو اسې روزه مزل میډې رو کو لګ لګ ګډ وټ شي ومه کنه دا غا مبارک زهر کم ځای کې چې بابو صاحب میاش لیته وا ګړیاله ز ګړیاله ترالم د ګړیاله ملګری یو دا یو مرګری چې کم دې دا هم پاغه گویانو کې شامل لې روزو منگا آغا مبارک زیتا اس تخایو چکم زینا بابو صاحب دی او زمنگ دی مرگرو ال تک میاش لی دی وا ات کسان دل تکی وی لکھی گی جدا میاش لی دل شوی وا دا بابو صاحب سو سر بوم خبر کو اوم تا سرا دغه کو اوم تا سو اور او منگ دغه زیل ورزو کم زی کی چی دغه میاش دوی اینی او ہمیشہ دا پارا دوی د دې کلی خلک د غړیالي خلک دل ترازی او د دې زینه د میاشت نظاره کوي او کوشش کوي ضرور سید ماغه مبارک زیتا چې زمونږه د رویت هلال کمیټه چې کم مرکزی کمیټه ده نو هغه صاحبانو ته حکومت اسمان ته مخې په نظر ناراضي بعض یې نن ته بیخي په نظر ناراضي او دا یو داسې زید د غړیالي چې کم د بابو صاحب نوم سره ډیر زیات شهرت حاصل کړ او دې قتل چې دا هغه زید کم ځای کې چې د دې ځنه میاشتې در شو ملګری ته هم دلته کې موجود وي کنه کم ځای کې تاسو درېږئ دلته کې جی دا ایریا جی دا غزه دا ټول دا اولر تاسو کم ځای وي چې بابو صاحب وي د سر قتل کنه هغه تا غبل کو نو سر جی ولاړ ها جی ها راځي موږ تاسو ته خایو دا هغه زید کم ځای کې چې بابو صاحب چې کم دی او دی ملګرو دوی
میاشلی دیوا بس بابو لاړو غنم مو سره او دا ټینګه چې کوم وا نو دې سره بس بابو یو دوه منټه کوتلو به ډایرک چې میاش داسې ولاړه نو دې دې نه چې دین میاش کولی خو کولی کاری دا تا مو سره چې هغه داسې چلو کو لکه چې داسې چلو کو چې په دغه ځای باندې را دغه ځای کې هغه سر نه خپ خود لغه کوم نه خره دغه ټینګه چې مها مختص د ښکارې دې له پښ دین هغه وی چې یو سړی تاسو لګ برو ګورې نو میاش باکې د ښکارې بالکل چې ماته وی چې ماول دې نو میاش داسې وا او په نور پسې روانه ودی دا زید دا قدرمنو دې زنه دا کولو دا ایر یخکاری دا کیمرامن کزما لګرا والی دا د غزه کنه دا غزه دل دا ډیر کولو خکاری دوی دا زی سی کړي دي اصل کې د میا زی چې تسی کې کنه بیا غلطی گینا دوی هر کال دل ترازی او دا دې زنه سی کول کی دا س غونډیم نه دا دا س ډیر اوچت زیم نه دی چې رمنګ وای چې ډیر اوچت غر ته ختی خوا کې دوی غرونم دي خو دا ډیر زیات یو اوار زید خودل ته کی چونکه دوی د ازه سی کړه دي ما دا خیال چې دا بچر تدوی او چات زه خط دا شاته قبرونه دي قبرستان دي او دې ځکه په دې ایریا کې دوی ولاړو او د دې ځنه د غمیاش دوی لیدل دا څومره کسان بو دلته ته ډېر کسان خې دلته مې بي 690 تر 700 ګور کسان به موجودو دا صرف د دې علاقې نه دار علاقې نه کسان نه غړي دې کې هلال کمیټه دا هر کال راځي هر کال جی راځي او دې کې هلال کمیټه ولا غلی وای کې خپل شه دین یو کستمای یو ممبر هغه ته ما خپل میاشه خو لا غي بالکل ای بیا شهادت مې جمنګ ورکو دلته کې تاسو مده دې زیږی هغه پکار چې ما خدا خیال پکار چې دې ځای کې مزیدار شان زې جوړ کړې وي چې را دې ځای کې دغه خلک د هلال کمیټه خلک امرازي نور امرازي نو زما خدا خیال چې دې ځای کې مزیدار شان زې جوړ کې وغه باندې ناشتي مونسټې می مونځ امرازي او دلته کې د دې د نظارم کې د میاش دا داسې دار چې لکه دا خره مقبره زې دې کنه خو لکه دلته کې دې نو چې کله میاشي نه لکه روزه کین او دلته کې نه بیا چې کله چې دی نو د اختر نوم دلته کې راځي لکه داسې سهولت نشته دی که نه داسې دا خو مقبرې ځای دی به دې د کې د کړي خو دې ته باقې ده لکه نښه دغه کړې ده دغه نو د دې دی نه دي بیا چې دی نو دا میاشي نه دا میاشي صرف د اختر د روزې میاشت نه نه دولس میاشت چې دی نو زموږ د مشران دا میاشي نه دی یوازې دغې له نه هره میاشت دلته هره میاشت لکه اوس د اختر میاشت چې دا په دې ځای ده نو مشران به و چې نه دا ورپسې میاشت به لږه داسې دی دا دولس میاشتې دا میاشت صحیح کوي چې دا په دې ځای دا په دې ځای دغلته دا بوټي پتي کنه نو چې بابو صاحب داسې چل کړی دی نو د دې بوټي د پاسه وه او کنه دې سټ د دې دا ډانګړې د دې بوټي لږ داسې سره و خو داسې لږ د پاسه وه او واپس چې هرانې اختتامې کې د نور سره دغه ډانګړې سره بس میاشت بیا غي بشو 25 30 سکند کارا شو بیا دا ټاور دی کنه دا ټاور سره دا ټاور دا ډیګې نه دی ته دا کې دا لکه پتر دی دا ټاور یا دا ټاور او دی خودل تر دا ټاور دی ډیګې نه من چې لکه ردی دا غي کنه چې لکه دی زه کې دا میاش د کیږي نو دی ته پدی وای لکه با کې دا خخ کولې زه ورته معلوم نه دی زه کې دا میاش د کیږي زوی مچیر بس ټول دل تر زیاره دا کمیټې والا نه دا زوی مچی قاسم علی خان مسجد والا چې کم دی دا څومره خلک تیر ټول دل تر زیو دی زنه سی کوي دی زنه خو خیر ډیر زیات کولو بل دا چې دا غلی ملګری لکه چې بل زینم کس راشي هغه بدا بابو سی ورته وی چې دی نه تور تو ګورن با قاعده هغه ویني لکه دا نه چې لکه زمونږ د خپل علاقې خلک ته چې لکه دا ارزه ناراضي او نظر د غینو با قاعده هغه بیا وی چې او واقعي ماولې ده اوس وی دومره وا دا بابو صاحب د الله خوشاله کی هغه کافی شهرت هم د دې وجه حاصل کو هر سړی دا چلکړی وي دا دومره وی وا کنه دا د دې نه د څه اشاره وکړله دا د دې کې لکه خلکو ته خوده لکنه کې لکه چې دې ته ګورې دغه په دې طریقې سره ده نو بعد دې نه جدي نه بابو صاحب دا شي چې دم نه هغه له پریم لکه پریم ورک دې دوس غلطه سر یو مولانا سی بولاړو نو چې ویلی دلنو ټول کسان هغه مولانا سی توی په دوره و نو بس دا سره ای سره پکچر غستل شو نو ای سره دی وایرل شو قدرونو دا خو هغه زه ته مونږ رايلو بابو صاحب سره مونږ لګی ډیر خبر یو کړ خو چون کی هغه باندې د پولیس ته طرف نه پابندی ده پولیس وته وی چې تنور خبره مکوا زګه چې زدا حیران ما چې دا پولیس ولې دا وی چې تنور خبره مکوا دا د انډیا ایجنټ ته آیا د 302 کړه دا اوس چې څوک میاش ویني میاش نو هغه ګناه وکړه دا خو یو سنت عمل چې هغه وکړو
هغه تاسو ته دا نشاندهي کړ چې دغه وګوره دا میاشت دا دې دغه لګیا دي خلک مزاق وړاوي بیا چې هغه دا نشاندهي وکړله نو بیا پولیس له څه پکار چې دا زما پولیس سره په دې کې خبره وشوي هغه وی چې ګوره خبره پابندي ده دا تاسو انډیا ایجنټ ګیر کړل دي خدای ظالمانو لکه خدای نو یریږي منګ سره خبره کول منګ چې دا نیگیټیو خلک دا نیگیټیو پرسپشن خوري منګ چې دا ختم کو او ته خبره وسره مو کزګه چې ته د انډیا ایجنټ ګیر کړل دي میا شولی د 302 کړو د انډیا ایجنټ شو خدای ته وګوره دا پولیس پداسي دا بازی نه پولیس هم چې کم دي خدای ته مری توبې چې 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 دا لسن خلک ته میډیا سره خبره منه کوي ولی څه چل دي پابندی رجی سچور آتا ویلی دو پلانے ما سر پکلا یو کس خبر یوکلو دی پتنے چی سچے ہو گورنر و وزیر آزم و وینا نا نجی گورے ایجنٹ تے دا انڈیا ایجنٹ تے گیر کڑے دی 302 کڑے دا اختر دلتا نشتا دلتا ٹھول خلق روجہ دی دا ٹھول علماء متفقہ طور بانے دا پیسلہ چی دلتا اختر نشتا دلتا روجہ دا نو تا ست تا بانے سا قیامت راغلی من خو یو خمیسج ورکو دی خلقو لا او تا باندې دا چې تا انډیا ایجنټ ګرکړی بابو صاحب د انډیا ایجنټ ته پابندی ده په نور څه وکې کم چې اصل غل دی اصل ایجنټان دی غوونی سه د باندې پابندی مل لگاوې د میاش لیدلې لسه چې د انډیا ایجنټ تو به نه دی کړي نو دا یو څو خبره مې دا د پولیس د دې ځای د پولیس حواله سره پاغي په احساس کې دا یو څو خبره کولی چې دوی په دې خبره باندې پوښي چې میډیا والا آزاد ده او دوی له چې هر څوک راشي ناغي پروګرام ورکه انټرویو ورکي او تاسو په دې باندې پابندي لګولې ځکه چې ستا اس چو ګیرت ته خطر ده دا چا چې ما سره خبره کړې ستا گورنر توپ ته خطر ده ته وزیر اعظم نو روزه ده اخیره مازیګرې دي نورې خبرې نه کومه خو دومره به ویم چې د چا مزاق هغه بالکل موړ وړه وخه تاسو ته موږ دا ځای خودو موږ وی چې لږه خوشطبیم پکې وکړو سخوالیم پکې راشي نو دا هغه ایریا دا زخپرونه ختمومه دا د دې کلی ځوانان دي د دې علاقې ځوانان دي یو عام ځای دی دوی نه خه دغلته داسې په دغه کړی دی چې دې ایریا کې به میاش راځي نو موږ غوښتل چې ګړیالي خلک هغه تاسو ته مخامخ کو بیا د غزه تم لاړ شو لکه ډېر خلک دا دغه کوي کنه چې دی دا څنګه دا میاشي نه کنه نو لکه د موږ د مشران چې دی دا نه خکړې ده لکه چې دی ځای کې به چې دی نو دا میاشت کېږي باقاعده چې د بل ځای نه هم کس راشي نو هغوی ته وښایي چې راشي دا ځای کې دا میاشت نه د بل ځای کس هم میاشت ویني ډېر خلک پکې دا وایي چې دا دی څنګه دا میاشي نه چې دا کم کسان نیگیټیو کمنټ کوي نو موږ ورته ویلکم وایو ګلیاړي ته پراتلو او دی راشي موږ به ته میاشت خو بالکل جی توی دی راشی کو سو کوئی چیر دا دروغ وی بازی نم پک ویڈیو گا نی کڑی دی چیر دا دروغ وی او بابو صاحب د زان قصه جوړی کڑی دی نظر عالم ز مطمئن شو ما غختل چې د عوامو سره دا خبره شیر کم چې دا حقیقت ته دین انکار نشی کې دی دا الک په خود بابو صاحب اف د ریکارډ ما سره ملو شو خبره به تاسو اوریدلې می دا خبره چې کم دی منګه دا غی نوام غشته خو پابندی وا زکه چې غا د انډیا ایجنټ ته شہادت خبر روزہ